سلامونه نیک هلی احترامات قدرمندو باسط تاهیل یما امید نرم چې تاسو بروغ جوړ خوشاله به او د جهت په خجامه به قدرمندو تاسو په وړاندې زه د 2009 د وخت یو جوړ غزل شریکول غواړم غزل څه په دارنګ دی چې زمان اورک زما جګر اے مسافر لالیا زمان اورک زما جګر اے مسافر لالیا تا ته بس کوم د خپل کلی خبر لالیا خدا چې ته مسافر د کلی څه خبرېږي خدا چتئی مسافر د کلی څه خبرېږي حالات ختم کړو خېسته خېسته بشر لالیا او زړه راته وایي چې څه ووایې ګیلې ډېرې دي خو خوله مې شرمېږي څه به ووایم اکثر لالیا ستا څه خیال لی چې حالات به هم هغسې وي ستا څه خیال لی چې حالات به هم هغسې وي تفریق راغلی په کابل هم پېښور لالیا تا ته به یاد د مرغو ښکار او د سیند غاړه وي تل اوس ختمې شوې رنګینې د مازیګر لالیا اگر باپ منگیش چی تارا حجر نخ کاری گی اگر باپ منگیش چی تارا حجر نخ کاری گی چنیش فی ختم منگی نشتے پا گدر لالیا جماعتونا دیر دی خو بندیانو کی کمی را غلے جماعتونا دیر دی خو بندیانو کی کمی را غلے مولا پستی بیو یو سو پیران اکثر لالیا اگر پختون چی پا دوستے کی بی خپل سر ورکو پختانا نن سبا یو بل تا دی پشر لالیا د غیر مهذب و تور طریقې په پښتنو کې راغلې الله ترې هیر قرآن ترې هیر هم پیغمبر لالیا سجل جلو سچلابونو سحلات مړکلو سجل جلو سچلابونو سحلات مړکلو پښتون ټارګټ ته هم پسیما هم پغر لالیا او دلته د حق وینا کول داسې غټ جرم ښکاری دلته د حق وینا کول داسې غټ جرم ښکاري دغه مظلوم له دنیا تلې په سفر لالیا او هغه د کلی رنګینې د زړه نه وباسه اوس هغه د کلی رنګینې د زړه نه وباسه اوس کلی ته مرا زه بس ځان کړه مرور لالیا ساحل ته پته ده ستا زړه د کلی نه صبرېږي ساحل ته پته ده ستا زړه د کلی نه صبرېږي بیا که راځې یو ځل د راشه په اختر لالیا بیا که راځې یو ځل راشه پاختر لالیا والسلام.